د پښتو ژبې ورکوټی شان متل دی د پښتو ژبې ورکوټی شان متل دی هغه وایي چې دا خلک چل کې ولې او ستا ګفتار او کردار خپلو کې یو نه دي مشره دغه زموږ منځ کې لوی خلل دی ستا ګفتار او کردار خپلو کې یو نه دي مشره دغه زموږ منځ کې لوی خلل دی تر هغې به پښتانه داسې ځورېږي سوچ ستا انتخاب بل او زما بل دی مننه تر هغې به پښتانه داسې ځورېږي سوچ ستا انتخاب بل او زما بل دی او موږ به څه د پرمختګ په لاره لاړ شو ای یارانو چې د کور واکدار مغل دی مننه موږ به څه د پرمختګ په لاره لاړ شو ای یارانو چې د کور واکدار مغل دی او د دهشت هوا خوره مو په نړۍ ده دلته امن خدای ګسم د انځر ګل دی مننه د دهشت هوا خوره مو په نړۍ ده خدای ګو امن دلته سم د انځر ګل دی او په جامه کې د انسان ځناور ګرځي حق حیران یم چې دا خار دی که ځنګل دی مننه په جامه کې د انسان ځناور ګرځي حق حیران یم چې دا خار دی که ځنګل دی او دلته خلک د عزت پروادار نه دی دلته خلک په شهرت پسې پاگل دی مننه دلته خلک د عزت پروادار نه دی دلته خلک په شهرت پسې پاگل دی او دلته خلک په کنزلو خوشحالیږي ای انوره د دې ښار نظام بدل دی او مننه او دغه څه شعرونه د سره نور شریکوم چې دا په ما پورې دې څه وکړه ملنډه دا په ما پورې دې څه وکړه ملنډه نه راګرځي څوک اشنا دومره په لنډه او ما د راز خبره تا ته کړه څرګنده که برجنه تا دنیا ته کړه بربنډه ما د راز خبره تا ته کړه څرګنده که برجنه تا دنیا ته کړه بربنډه او ستا هم هسې نه یم خوښ په تنهایۍ کې راځه سر باندې مې بار شه د غم پنډه مننه ستا هم هسې نه یم خوښ په تنهایۍ کې راځه سر باندې مې بار شه د غم پنډه او غربت داسې یم بوج کړی په دې خلکو لکه بوج چې وي په ځمکه ونه شنډه مننه غربت داسې یم بوج کړی په دې خلکو لکه بوج چې وي په ځمکه ونه شنډه او د نن وخت د مسلمان دغه ایمان دی ځان له وچه خوښوي او بل له ډنډه مننه د نن وخت د مسلمان دغه ایمان دی ځان له وچه خوښوي او بل له ډنډه او شاهد خانه شعر دی چې جدایۍ دی په ما داسې چارې وکړي هر ساعت په سوچ کې ناست یم لکه کونډه مننه جدایۍ دی په ما داسې چارې وکړي هر ساعت په سوچ کې ناست یم لکه کونډه په ژوندون یې کړم ستومان انوره نوره کډه وړم د کمسلانو د ګاونډه کډه وړم د کمسلانو د ګاونډه ډېره زیاته